سلامونه ونې خېل ګران هیوادوالو هیلمان يم چې روغ جوړ خوشاله آرام اوسئ ګران هیوادوالو نن یو ځل بیا د چرایي ملک اصغر خواته راغلی یم هغه ځای چې د شاروالۍ له لورې عمار شوی دی لکه څرنګه تاسو په تصویر کې ګورئ دغه چرایي کابل ته یوه ښکلا وربښلې د عامه خلکو یا هم د افغانستان د وګړو پهان په دې وروستیو کې د شاروالۍ پروژو کابل ته یوه خاصه ښکلا وربښلې ده نو ورځو د دې ځای د انجینرانو مسؤلینو سره خبرې اترې کوو چې څومره وخت کې چې دا کار دا پروژه شروع شوې ده او په زمین کې کوم کوم کارونه د دې پاتې دي چې هغه ترسره شي نو ملتیا مو وکړئ تر اخره پورې اباد بش زخمی زخمی ویران افغانستانا بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستانا گران هیوادوالو دی سلور لاره دی نن راغل اللہ ما دلتا با گورو چی سرنگ تاس پا تصویر که گوره دی سلور لاره دی مراول لپاره یو خاص ظرافت کراول شوه دیم دلتا لایتون گروپان مختلف گروپان پا دیکی نخول کی گی تر سوچ دی چرای تا خاص ظرافت رو بکیم څرنګه تاسو دا ځای ګورئ دلته هم اوز د اوبو نلونه جوړیږي هغه به اوبه لکه فواره اوبه ترې راوځي ډېر ښایست وربښي نو خبر نه اوږدوم دلته زما تر څنګ د دې پروژې انجینر هم راسره د خبرې اترې ورسره کوم السلام علیکم سړی ماشي خیر ډېره مننه ژوندی اوسئ که د دې څلوردارې په اړه معلومات راکړئ چې څومره وخت کې شروع شوی ده څه څه کارونه یې پاتې دي او هدف یې څه ده چې دا څلوردارې جوړه شوله السلام علیکم زه مطیع الله عمر یم د تاجلان شرکت د انجینری مسؤول او همچنان د ملک اصغر څلوردارې مسؤول یم دا د ملک اصغر څلوردارې کار یو نیم میاشت کېږي چې شروع شوی ده او نوي فیصد کار یې ختم شوی ده شوی دی او لس فیصد کار پاتې ده د خورده کاري یعنې کم کار یې پاتې ده د روان هفته کې انشاءالله ختمیږي ډېر ښه کوم کارونه تاسو ویل چې لس فیصد کار دی د عمار یا هم تکمیلېدو یې پاتې ده هغه لس فیصد کار چې پاته هغه کوم بخشو کې پاتې ده هغه لس فیصد کار دا هاوس جوړول دی چې د منار مخکې یو هاوس هم په نظر کې نیولی چې دلته فواری نصبیږي د منار د ښکلا لپاره او دا چمن یې پاتې دی څلور خواته چمن کېږي سب ساحه کېږي او دا لږ لږ کارونه لږ یو څه رنګمالی کټاري پاتې دی نور کار خلاص ده انشاءالله د روان هفته کې خلاصیږي ګران لیدونکو دغه ځای کې چې فعلاً موږ ولاړو دا به ټول شین کېږي یا هم ټول به پشان کرل کېږي او ډېر ښایسته ځای به ترېنه جوړیږي دلته په دې کې کومه تیږه کارول شوې ده د دې منار په جوړولو کې د دغه منار په جوړولو کې مرمر تیږې کارول شوې ده د میدان وردګ تیږې ورته وایي دغه تیږه ورته کارول شوې ده چې په ډیزاین کې هم همدغه تیږه ده څو سلنه د دې منار مواد چې دلته کارول شوي دي خپل افغاني دي یعنی خپل محصول هم ده تقریبا شپږ تر اویا فیصده مواد وطني مواد ده دغه تیږه خپل د ډېر فیصدي چې ده تیږه ده چې دغه وطني ده د میدان وردګ تیږه ده او موږ کوشش کوو چې خپل د وطن محصولات وکاروو بلکل کله که موږ یو وطني محصولات وکاروو هغه دې تر څنګ چې موږ کولی شو اکثره د خارجي مواد نه خپل داخلي مواد او کیفیت یې هم لوړ وي د دې تر څنګ چې ښه کار مو ښایسته راځي یو بل هم وطن ته هم خپل هیوادوال ته هم خیر ورسیږي که دا راته ووایئ چې دلته تاسو وایئ چې کټاري نصبیږي دا به کټاري ورته جوړې شوې دي که غواړئ چې ورته جوړې کړی کټاری هم ورته تیار جوړ کړی دی او منتظر چې کار یې تمام شي او کټاری د آخري کار ته نصب کړو تقریبا دلته څو کسان دلته راځي خپل رزق حلال رزق پیدا کوي دلته دلته تر پنځلس شپاړس تر شلو نفرو پورې دلته کار کې لګیا یي هر ورځ فرق یي ورځ هغه ورځ چې کار ډېر یي تر شلو پنځه نفر هم دلته کار کوي او انشاءالله موږ کوشش کوو چې خپل هیوادوالو ته د کار زمینه برابر په کوم بخش کې ته مصروف یې دلته په دې منار په جوړولو کې مساله جور میکنم برادر برای از استادای منار همینجا کارش شروع کردیم انشاءالله که با آخر رسیده دیگه کارش روزای آخر است دیگه تو ساسو تا نظره
دغه منار چور شو دی منطقې ته څومره کلا ور بخي به نظر شما این منار که دیجه ایمار شده چقدر میتونه به زیبایی این منطقه بیفزایه؟ خوب است ولی بسیار یک زیبایی خاصی داره مقبول میشه. گرانو لیدین که ما سر دیدی زیده کارمندان و سر کاریگر را سر دیده بررسی که بی ستوک سنگ کار که بی چه باید وکری چه باید وشی خبر ور سر کو. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب است جانک جور است دیر من ناجوانده استی دیدی سر کاریگری څنګه دې کار نه څنګه روان دي؟ خورا بسیار خوبش پیش میره. څنګه خام کار خوب نه ویشه وای داس ناشي نن دا کارونه وشو لکه باز ځای چې مو شاهد وو ا کار وشي بیا اوس وخت ورسته بیرته ولړیږي. نه نه ان شاء الله نن زمستون هم څنګه مو زته یخ مونږ نه مواد ته نه مونږ نه یو ځکار په لاسر کړه رويستان اومله کوشش می سوزم. ډیر ښه دلته خو یخ هوا سړه ده د سیمټ خو به یخ نه وهي. نه نه. سلام علیکم. سلام علیکم سبا خاج جان زه درس خاج ډیر من نه ژوندې اوسې نوم دې څه دی نوم؟ نوم دې شمس الدین ده. شمس الدین دلته رنگمالی کوي؟ هو دلته رنگمالی کوي. دا کټاري شي راوړي دا رنگمالی کوي؟ هو دا رنگمالی کوي. څه فکر کوي چې دا یو موثر پروژه و چې دلته پلی شوله؟ هو دا خو یو موثر ده خیلی کنه چې په افغانستان خو جوړیږي. ډیر ښه څونه کار دې پاتې دی دلته؟ نه نه یو دوه ورځې نور پاتې ده بس نوم کار خلاص دی. ډیر ښه دلته ویل کېږي چې ګروپان لګوي او هلته یو ډیر غټ بیرغ هم لګوي. بیرغ هم لګوي ګروپان هم لګوي ټول شیونه لګوي. دا به څه فایده یې وکړله چې دا ځای مار شوله؟ افغانستان لپاره ښه ده کنه چې افغانستان ابادي کنه. سلام علیکم. څه وعلیکم السلام. سړی ماشي خیر سه سړی مې څه توشتر مې څه جوړه خیر ډیر مننه ژوند اوسې په څه کار دلته مصروف یې څه مسولیت لري؟ دا خو نگهبان دم رو راځنه نگهبان دی دلته. نگهبان ما د چوک ملک اصغر کې ما د ټول شبانه روزی نگهبان روزم نگهبان ټول کارګران کې څنګه تر اوسه خو څوک نه وی راغلی چې دې ځای ته مثال یا مزاحمت وکړي یا کوم شی تخریب کړي؟ نه نه انشاءالله هیڅ کس مزاحمت نه ده چون مجاهدین صاحب هسته ټول کاران به مصاحبه کوي. څنګه دې کارونه څنګه روان دي؟ ولا کار ښه ده دیگه. بلا دې واخلم زار دې شم جانان افغانستان آباد بشي چغه د عوام خلک باید بې ځای شان پکې ونه غورځي او دولت د پردا په کار دي چې د تخپلا وروبخي ترڅو دغه هیوادوال دغه یو خپلی پایتخت نه برخمن شي. پیغام خو مې دغه ټولو هیوادوالو ته انده چې موږ ډېر یو فقر ځپلی او خوار ځپلی هیواد کې اوسېږو او دغه د هیواد مسولیت په پاکوالي کې دی که د ساتلو په برخه کې دی که په هره برخه کې دی دا زموږ د ټولو دی او ټول باید په میړانه باندې وکړو. دا خو وطن مور دی موږ تاسې ارزه ته باید وطن پاک وساتو په دې کې همکاري وکړو حکومت سره حکومت هم دا ان شاء الله لګیا ده سوکه سکه لګیا ده ان شاء الله مراد کارونه کوي خدا کوي ان شاء الله وطن به جوړوي خدا کوي. برادر عزیز بعد از تحولات اخیر البته امارات اسلامی کارایی که کرده رایسن در افغانستان واقعا بنیادی هست و ستودنی است و ما واقعا خیلی خوشحال هستیم از اینکه مثل یزی چارای دیگری را البته ترریزی کردن امارات اسلامی واقعا تک تکی از این مردم خوشحال هستن. عادت بیده چی پا وطن که هر وقتی او بنای شول کیجی اگر در وطن در آبادی و پیشرفت لپاره پا افغانستان که پا هر گود که چی دستی در آبادی لپاره یو قدم شول کیج در طول افغانان لپاره یو تشویقی برنه لری او در دیر نیه که قدم در چیز مرش طول چلور لاری دی چی دی هغا پاکی مضبوط او هغا پا هر لاز چی جوری سی دا زمور لپاره یو ډیر نیک او د خوشحالۍ ځای دی. بالکل زموږ ته څومره مسؤلیت دی چې دغه څلور لارې جوړیږي د دې حمایت وکړو؟ څومره موږ تاسو مسؤلیت دی یا څومره رغند رول پکې لرو؟ دا طبیعي ده که ښار چې دی په وګړو باندې پاک دی. کم ښار چې پاک دی د هغه وګړي په نظافت کې پوره لور ولري. دا دولت ته نه باید مختص کړو چې دا ټوله د ښاروالۍ کار دی. که چیرې د ښار وګړي اتباوي په ښاروالۍ سره د ښارسازۍ سره همکاري وکړي نو موږ به منظم او پاک ښار ولرو. دا په ټولو پسې مربوط کیږي چې باید په چاپیریال ساتنه کې د ښار په نظافت کې د کثافاتو په لرې کولو کې باید پوره ونډه ولرو. دا ټوله پړه باید په دولت وانچو. که چیرې د دولت سره ملتونه همکاره نه اوسي هیڅ لړۍ په دولت کې مخته نه ځي. ګران لیدونکو دا اوس زموږ د نن ورځې د چرایي ملک اصغر گزارش تاسو ته مو وړاندې کړ ترڅو چې بیا تاسو پر نن چوپړ کې حاضرې کړو. تاسو په لوی یو سپیشل تالاس پرم هر چیرې چې اسره جوړ خوشاله آرام اوسئ.